جوار دې وړه ما غوړې دې غار کاله کا ها جمع دې جړې دا او ساړه ډیر دی او د تنهایی دردونه خ ډیر دی جمع دې جړې دا او ساړه ډیر دی او د تنهایی دردونه خ ډیر دی تا دې خدای په خیر کلی تراولی مړستا کمې دې نور هر څ ډیر دی ساګ به د شړشم وی د خپل پټي خرو به د خپل جرندې وړه ډیر دی د رنگو بنگو لارو او کوسو خیال می ساته چې ننګ در باندې کوم د پښتو خیال می ساته ګوتمه به وی ګومنز به وی رومال به وی خو وی با د لاس د ټولو نخو نیخانو خیال می ساته د رزق په تکلو زم په ورانو ورکو لارو کوم شو یارانو د بچو خیال می ساته هنرمند د پولادو غرونه مات کړه به هنر د یو بل سرونه مات کړه پښتانه یو شاباسي زری زری کړو په پردی جنگ کې مخبل سرونه مات کړه دغه دوه شیرونه ورته وایم چې خاطر غوندې د عشق چپې رښتیا وهلی یم ممتازه تازار او زه بلا وهلی یم سایل نه یم صابر نه یم زیار نه یم خو یاره زه هم د ملکن مست هوا وهلی یم هغه راته شروع له کزاره کړې وه پښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه او که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه نه د بل یې نه زما یې لمر سپوږمۍ یې د هر چا یې ستا دا ټوله پښتونخوا ده ته د ټولې پښتونخوا یې ته د هر چا زلفې چیړې د علم د غره هوا یې ناڅاپي مخې له راغلې وارخطا یم وارخطا یې بس نیازکا یاد دې شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زمونږ په لار به نه ځې زه به موسکی شانتې شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به دې مور له لاړې تا به دې مور ته ویل ما سره لوبې نه کوې مور به دې قهر شو راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت رایاد کړم ځان سره وجاړمه او ځان سره وهم وایم منیر رښتیا پاګل و منیر رښتیا پاګل دی نه شې واده په کور زړه شې چې په دیدن د رور مړه شې ټوټې ټوټې وړه وړه شې د سرې ډولۍ په ارمان مړه شې او نصیب دې مشه په نکریزو سره لاسونه قلارې دې د سپین بشره چغې مه وخه غلی شه زما د زړه پرهره چغې مه وخه تلې لاړې بیا خولې له واپس جانانه نه راځي وس راته اشنا د بام د سره چغې مه وخه او مونږ باندې لا خپله غریبي د حړ روجې نسي واوړه مونږ نه تیر شه زه اختره چغې مه وخه تاله د کابل د اور بسري رالوتلې دي دا په پوکو نمرې پېښوره چغې مه وخه او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چاخه نه لګي یلې ونۍ ماته د ګودره چغې مه وخه ستا هر قدم ته چې نظر په لار غوړېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم ته چې لورایا شي ښکاره زړګی درځېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم دواړه چې یو بل نه خبره د خپل زړه پټوو خبرې ختمې شي سبا نه وایو یاری کوو او هم لګیا یو یارانه پټوو خبرې ختمې شي سبا نه وایو او ته چې له مانه روانېږې زړه خوږېږي زما په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په ځان مې شک شي چې مین دې کړم په نه خبره چې خفه شم ګیلې کوما ګلابه دا چل خو په مینا کې وي ته چې خبرې لنډوي او زه اوږدې کوما
ګلاب دا چل خوب مینا کی دستا چې ما تیار تا ترنګ زړېږي زما پزان می شک چې ما اند کړم پزان می شک چې ما اند کړم او داز چې پانې ډکو مستانو مون لیکم دالی وان توب نه ده خالی د سنا لکه پزان چې ستاد مینې تعویزونه لیکم دا لیونتوب نه دی خالی د سنا او خبر ورانه ده چې عقل سو رسیږي زما په ځان مې شک شي چې مهم دی کړم عابد صاحب دی ها نور راته بکې نه دی